لار دي جوړ کړي. زه ګورم بیا کوم بیا د دې ډېره ډېره مافي بڑوا دلال راجګیز یو تور مخی بے ناموسه بے تاریخه بے پلار به راجګیز او د ما پښتون بچای به د ځوانان خایسته خایسته ځوانان به راته وځي. زه بیا ګورم د دې نرتو دوکې نرتوب نسته قسم ده د پتلونو کې به دا زیړ غاغو درته وکړي زیړ ګلان به درته راوباسي. زه دا درته وایم دا پښتنو ته په کار ده لر وبر کې چې نران سیا یوه جرګه راوغواړي یوه جرګه راوغواړي دې کې یو یو نړۍ ته پیغام ورکړي چې موږ د چا سره کار نه لرو کې د ما بچای کې سپین انګریز ووازو کې تور انګریز ووازو کې هر چا ووازو بے ګنای ووازو. زه دغه بدل اخلم په هر حال اخلم کې پیسو په مرسته کې په غو په مرسته نو هر حال زه قسم درته کوم شپای مې خبر شي زه ګورم څوک ظلم به درته کوي وو ته به چا سره ظلم نه کوي زیاته به نه کوي خو د خپل خپل زیاتو بچا ته پلاس نه ورکه خپل بدل باخله دا جرأت پیدا کا دا ویره کې پیدا کا زه قسم درته کوم شپای مې خبر شي کنټرول سي ولی موږ باندې